اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة وعدت للكافرين. محترم دردیز ہے پوری اللہ جل جلالہ بطور تمہید پشلو آیاتونو کی بیانو کو ددری اڈلو چنامتا علیہم دی مغضوب علیہم دی اول الضالین دی ددری والو بیان تا سو اوری دا اوشو اس دی زینا باقیدہ دا قرآن کریم آغاز دا مزامینو کی گی دا ٹول لڑن بنے دا اوہ دا قرآن کریم او دا ٹولونا اہم مضمون دا قرآن کریم دا غین لڑن بے شروع کئی چا مسئلہ دا توحید دا. اصل کی دا قرآن کریم چا اللہ نازل کرے دے ام مسئلہ دا توحید دا پارے نازل کرے دے ذکر دا ٹول قرآن کریم اگا جل او خلاصا او غلب بلوباب چی ویلکی گی نغا توحید دی دا اللہ یوال دی. نو دا دی زینہ دا قرآن کریم اغا اعلا دعوت ذکر گئی. قرآن کریم دا دریو غٹو دعوون بیان کئی دعوت توحید دعوت رسالت ورسر زمنن قرآن کریم صداقت او دریم نمبر غټ دعوت چې ذکر کوي نو دعوت باس بعد الموت. ځکه په دغه وخت کې د مشرکانو انکار د دې دریو خبرو نو چا الله رضات نه انکار کو چا د نبی علیه الصلاه والسلام د رسالت نه انکار کو او چا بوي ایزامتنا وکنا ترابا وعظاما ائنا لمبعوثون چې مونږ خاري شو ریزه ریزه ډوکي شو مونږ بیا راپورته کولی شو دا مونږ نه منو. نو دلته کې اوس الله جل جلاله دا غدری وډلو بیان کوي دا لومبنه دعوی بیان کوي. ان شاء الله یو سو آیاتونه بعد ورپسې بیا رسالت او صداقت د قران کریم او د دې رکوع اخیرنه آیت هو الذی خلقکم دا آیت چې کوم دین دا بیا صداقت د باز بعد الموت دا درې وړ دعوی په دې رکوع کې ذکر کیږي. لومبنه نمبر شروع کوي د دعوی توحید نه چې دا د قرآن کریم اهم مضمون دی او قرآن کریم ځای په ځای باندې دا دعوا سره د دلایلو بیان کړی ده. نو په دې دعوا باندې به اوس انشاءالله دلایل عقلي بیانوي انفوسي او آفاقي دواړه علوي سفلي جووي دا ټول دلایل به انشاءالله په دې دعوا باندې ذکر کوي چې الله یو منه الله سره په ذات او په دغه کې څوک شریک مه ګرځوه او الله منزه دی د شریک نه پاک دے شریک نہ او نبی دے شرک پہ العبادت و الدعا
د غیر ته بلاس ننی وی غیر ته وسر نکته کی صرف او صرف عبادت به یو د الله کی او په هر حالت کی چکم دینو بلنه به یو الله تکي نو پدی رکو کې اوس الله جل جلاله آغاز او ابتدا چ کوي نو د مسالې د توحید نه کوي نو پرمای بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الناس اے خلقو يا ايها الناس اي خلق والجن يا ايها الناس اي انسانانو والجن او پريانو دا داور توحيد دا سده چه دا طولو تا متوجه دا دا اللا دا يوال منل دا پا هر مکلب بان لازم ني خو لیکن دا قرآن کریم طریقه و دستور داری چه اعلا ذکر کی و ادنا بزان لخپل ذکر کی نو دل تاکی اللہ جل جلالهو اعلا ذکر که چه انسان ده او پیرے بو سرمنگ زمنن ذکر کو یا ایوہ او ربط دما قبل سر بیان نشو ہاں دما قبل سر ربط سرے او منافقان و منافقت پری دی کافران و تاسو داکو پر پری دی مومنان و تاسو پدک کا عبادت کی نور استقامت اختیار کی راشی اللہ تا یا ایوہ الناس اے خلقو اعبدو توحید قبول کی ربکم دربستاسو خبر الامت ترجمان القرآن حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائیں وہی پا قرآن کریم کی چکمز ہے کہ اعبدو وعبدو داراش انددین مراد بتوحید وی مانا بے کولشی پا وحیدو سرا پا مسئلی دا توحید سرا زکا دا طول عبادتون دا پار بنیاد چکم دینو عقیدہ دا توحید دا که او سره دیر عبادتو کی او توحید و سرنی دا اللہ یوال و سرنی نو دے دنیا نا مومن او کامیاب نشید لیں لکه روایت کی رازی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ یو ظل پلار باندی روانو نو چوی کا تیدل یو زول بودا باباو دا ریزی پی رازولان دیوی او ناستو او سدیر مده عبادت کلو خوب فادریو دا عیسایانو حضرت عمر رضی اللہ عنہ چا غتو کتن وی چلل او بیا وی وی چې باز مخونه بداسي چې ستړي بشي خو لیکن الله دې رضا نه دي هل اتاک حدیث الغاشیه وجوه یومئذ خاشعه عامله ناصبه عمل کو ان کی بھئی ستړي بھئی خو لیکن د الله رضا ده بارنه لګ عمل لګ عبادت الله سره کافر خو چې بسره عقاید مضبوط وی دا اللہ یو والد نبی علیہ السلام ختم نبوت عقیدہ چی داری مضبوطا وین بیا باری اللہ کامیابی او چینا دا عقیدہ دی مضبوطا نوین کدیر عبادتو شینا باس سستڑے والی نزکا پرمائی یا ایوہ الناسو اے خلقو اعبدو توحید قبول کئی ربکم در ابستاسو کم رب اللذی آغزات دے خلقکم چی پیدا کریئی تاسو چی کم اللہ تاسو پیدا کریئی نو دا دلیل عقلی ان پوسی شو تی سنگ پیدا کرے نو انشاءاللہ پا قرآن کی بخپل زینو کی بیا رازی اس کا منگ زائے زائے راڑو نو بیا پا پیٹھیم لگی ثم من نطفت من علاقت من مدعت ثم طفلا حال تکی صورتی دل کی رازی مومن کی مومنون کی حال تکی بیا دی مدارج ذکر کی گی چھے انسان تن نطفوی بیا علاقشوی بیا مزغشوی پاکا سون العظام لحما ثم انشأناو خلقا آخر بل پیدائش میں دلدر کو روح میں تا منتقل کو بیا میرا جوان دیکھ صحت میں دلدر کو خلپو سے رشو روک لی خوراک دی شو روک لی گرسی دل دی شو روک لی دا پتر دا انسان اگا پیدائش طرف دی اشارہ دا اللذی آغازات دے خلقکم چی پیدا کری تاسو واللزینا او آگسان من قبلکم چڑوان دستاسو نو لعلکم دا پار دا دیت دکونا چی تاسو زان بچ کئی دا شرکنا دغه الله توحید قبول کئ او دغه توحید هغه پیدا بسی لعلکم تتقون د پار دی تاسو ځان بچ کئ د شرک نه ولی دوه سیزونه یو ځای کې نه ځایږي چې کوم ځای کې رڼا راشي نل ته بیا تیار نه پاتې کیږي نو چې کله تاسو د الله توحید قبول کو نو ډایرک په ډایرک باندې تاسو د سینو نه بچ کوم دینو شرک وزي د شرک هغه خبرې به د خدمیږي او کنا تاسو په سینه کې د شرک هغه خبرې پرتی وي نو بیا به ګوره توحید وطن راځي او یا چا مانا کړی دا چې تاسو توحید قبول کئ لعلکم تتقون عن عقاب الله د پار دی تاسو ځان بچ کئ د غضب د الله تعالی نه
زکد توحید پر رنامانی بدی اللہ بچ گئی من قال لا اله الا الله دخل الجنه وان زنا وان سرق ابو ذر عفاری حدیث تے مشکات روڑے دے چوسڑی کلمہ تو یہ بویل دے اللہ بے ضرور بے ضرور جنت دے داخلی پجی کلمی سر دو دنیا نہ تلے دے کو گنہگاروں دے اللہ پاک بے ورس جنت دے داخلی متتقون عذاب الله وعقاب الله چد اللہ دے غذاب او دے عقاب نہ بچے نو دا مخ کی الذی چ دین دا مبدل من ہو دا او دا الذی دین بدل لے الذي آزاد دے جعل چه گرزول دے لکن ستاو دو پارا الارض آد آزمگا فراشن کفراشن پشان دو فرش فراشن کفراشن پشان دو فرش اللہ پاک تاسو لد آزمگا دو فرش پشان دے گرزول دا لگا نو دمرا مضبوط سخت دا چه انسان پکی کسب نشی کولے یہ بھی پکی نچلی گی رمبے پکی نچلی گی دومره سخت هم نه ده او دومره نرم هم نه ده چې انسان په خپق دی لکه روبو او د بختو په شان انخلی بکی نه په یو معتدل مقدار کې الله تاسو لپاره د ازمکه فرش کړی ده او تاسو ګورئ موږ تاسو ته دو یو کمرې کې هم فرش کوو نه غیر لپاره پیپلې ول هم راغستی یو ګز راغستی چې د دې د اوبو په یو طرف باندې ورواړیږي او دې کې اوبه نه ودرېږي نکاسي کیږي او الله جل جلاله دا دومره لوی عالم ځمکه خوره کړی ده او د دې ټولې نکاسي چې کوم دی نو کړی ده یو نظام والے جو لکڑے دے او با پی نو دریگی تکلیف پکی نشتے دا اللہ رے خان والسما آو گرزولے دے اللہ تعالی استاو دو پارا اسمانو بناءن کبنائن پشاند چت زمکے دل پشاند فرشو گرزولا او اسمانی دل پشاند چتو گرزو دا اللہ دی اللہ توحید قبول کا چھ دین آماتی دربانی کڑی دی دے اخساناتی دربانی کڑی دی غیر تسلا وازو نکے ہاں بل انعام سره وانزل او راوری من السمای د جانب د اسمان نا ما ان بارانو بل انعام در بانی داره چه کل دا غزمکا که وچوال پیدا شی او دا غزمکا بی فیدی شی نو اللہ تین تعبیر کئی پا مرک دزمکی سرا نو اللہ پی دا اسمان دا غالی نا باران نا ووری او دا آغا باران پیدا سیوی پا دا غزمکا که بیا چه کم دین آغا جان پیدا شی او ستا آغا پیدی تا تا متوجی کی تال پیدی در گئی وانزل اورالیگی راوری من السمائی در طرف دا اسمان ما ان بارانو باران کئی دا سو کئی دا اللہ دا سی اللہ ری چی دا اسمانون طرف نتا دا باران نالیگی اس دید ایک یو مسئلہ یاد لری دا باران چی کم دن دا اسمان نکی گی او کدی دا وریزو نکی گی دا یو خبر یاد لری نو قرآن کریم کی شپگیش آیاتونه د دې متعلق راغلی دي خان 26 آیاتونه د دې متعلق راغلی دي په یویش آیاتونو کې دا خبره ذکر شوې ده چې دا باران الله د اسمان نه کوي من السماي وانزلنا من السماء دا ټول آیاتونه هم ذکر راځي او 15 آیاتونه دا سې دي چې په هغه کې بیان د وریاځو دي ها په یګي صحابن وریز راغلی دا من المزن سورہ واقعہ کی راغلی دی مزن وریز تو وی ڈک وریز تو چرٹی کاونی نش 15 آیاتون قران اس تما تول الحمدللہ ما خدری ما سر لکھ دی خو چون کی دا کہ دغه آیاتون راړو خو بس دغه ټیم دے چدی کی وتیر شینو خو ستا سو بزین کی اجمالن دور برادی چشپگیش آیاتون قران کریم کی داسی دی چ پاغي کی دوباران خبر ذکر شوی دا یویش آیاتونه پا که داسی دی چه پا غیه که نسبت دا باران اسمان طرف تا شوه دی او 15 آیاتونه داسی دی چه پا غیه که تعلق دا وریازی سره دی نو دی تویلی کی که تعارض چه کل قرآن کریم که داسی خبر راشی چه یو آیت نه یو مضمون زین ترازی او دا بل نبل لازی نو دی تا پا اصطلاح دا مفسرین که ویلی کی که تعارض پل آیتین دا آیاتونو پا میست که تعارض اختلاف نو د دغه تعارض د دفقولو د پاره بیا مفسرینو موږ ته وجوه بیان کړی دي علماو د دې لپاره درې جوابونه ذکر کړی دي د دې تعارض د دفقولو د پاره لومبه نمبر جواب دار چې آو بالکل دا باران چې کم کیږي نو دې رقم ځای نه کیږي دې وریز نه کیږي او په وریز باندې اطلاق د اسمان کېدل دا سو بعید نه دي زکا عرب وی کل ما علاکا و اظلاکا فهو سماکا
هر اغا شي چې ستا د سر نه پورته دی په تا باندې سایه کړی دا سوری کړی دی نو دا ستا دپاره اسمان دی لکه د کمرې دی چت هم ته اسمان ویلی کیږي قرآن کریم کې به انشاءالله بل ځای کې تاسو ته رام شي ازای خو زما نه اوس ایر دی تلاوتن خو یو بل ځای به تاسو ته انشاءالله رام شي الله وایي که څوک د مسالې د توحید نه منکر دی او شرک وته غوره دی اندی دی ولګي او ځان دی د اسمان پورې ځوان کی او ځان دی پانسی کی نلته مفسرین وایي چې اسمان څه څوک ځان نشي ځوان ډولې سړی چې ځان پانسی کوي زیات نه زیات دی چت پورې ځان ځوان دی نو هلته کې هم الله جل جلاله چت ته اسمان ویلی دی نو عرب وایي عرب وایي کل ما علاک و اظلاک فهو سماک کم شی چې ستا د سر نه پورته دی اوچت دی په تا یې سایه ده نو دې ته اسمان ویلی کیږي نو چې په کومو آیاتونو کې راغلی دي چې موږ د اسمان د باران کړی دی نو دې نه مراد هم د وریځ ده او وریځ باندې تاکي د دغه اسمان اطلاق کیږي دویم نمبر جواب د دې علماو دا ذکر کړی دی چې او دا باران د وریځو نه کیږي خو لیکن هغه نسبت هغه اثر هغه تاثیر دا پکې د اسمان دی ځکه وریځو کې چې کله باران جوړیږي د دې لپاره ساینس کې هم تاسو دا خبره ذکر کړې ده چې الله جل جلاله د نور په ذریعه باندې د دې سمندرونو نه د اوبو نه بخارات اوچت کړي او هغه په وریځو کې د هوا درېمه طبقه کې جمع شي او بیا په دومره طاقت کې جمع شي چې بیا هغه هوا کې د هغه نمای د ټینګولو هغه طاقت ني نو بیا هغه وریځو ته منتقل شي او وریځې چې کوم دی نو کته اسمان نه راووري نو په حقیقت کې چې کوم ځای راغلی چې موږ د اسمان نه باران ورو نو هغه اثر اسمان دی یعنی نور خو په اسمان کې دی د دې هغه تاثیر د اسمان نه دی او دریم نمبر جواب چې د دې دا ذکر کړی دی دریم نمبر تفسیر چې اصل کې داسې نه ده په حقیقت کې چې کوم دی الله جل جلاله دا بارانونه چې کوم دی دا وری د اسمان نه خو دې وریځو ته چې کله دا اوبه راشي نو دا وریځې چې کوم دي نو عرب وایي السخاب غربال المطر دا وریځ چې کوم ده نو دا په شان د غلبیل ده دپاره د باران او په دې باندې موږ سره دلیل دی حدیث مبارک دی حضرت کعب رضی الله تعالی عنه فرمایي لولا السحاب کچر نه وې دا وریځې حين ينزل المطر من السماء په کوم وخت کې چې را نازلیږي دا باران د اسمان نه لأبسد ما يقع عليه من الارض نو ده فساد کړو اچ دې واقع کې د ځمکه باندې کچری دی اسمان نه باران په یو باندې د کشان دا وری دی او دا وریځي وته نه وی لولا السحاب کچری نه وی وریځي او د اسمان نه دا وب د کشان تی راغلی وی نو په ځمکه کې به فساد کړو مونږ د اوسم تعبیر کوو په چلکونو سره بعضی علاقو کې دا وب د کشان درنی را غزار شي ساس کې ساس کینی ډیر زیات ملک خراب کی ځمکه روانه کی نقصانو کی فصلونه خراب کی اې د مونږ به چلکونه وایو لکه خاص کر په سګنی کال باندې چې دا سور سیلابی نظام چلی دلو بهر حال دینه په دلګي چې دا باران نزیر اسمان نه خود اسمان نه بعد چې کوم دین وریځ وت الله په شان د غلبیل ګرځولې ده دا بیا چې کوم دین ساس کې کی او دا غي د وجه نظم کې درای شي نو چرته نسبت اسمان ته شوی دی او چرته نسبت وریځ ته شوی دی د دې د وجه نه چې کوم علما او رائے دار چې اسمان وریځ نه راځي لکه د دې مثال زتا سول درکم په حقیقت کې دا پای چې موږ د غوان اخلو د غلان زینه خلک غلي د غوا میخي د غلان زینه علي خو لیکن دی غلان زینه چې دا پای رازین دار خېټ نه رازي ځکه قران کریم غا اصل بیان کو یخرج من بطونه روزی دا پای د خېټ او د غواګانو د میخونه امون وای لکه دی غوا غلانس کې پای شته دی غوا غلانس کې پای نشته دا غلان په منزله د وریځي ده او دا خېټه چې کمدن په منزله د اسمان ده نو دی وریځي تر اسمان نه راشي او بیا دا وریځي نه چې کمدن موږ ته راوریږي نو که دواړو معنا صحیح ده خو عام طور مفسرینو من السما چې راشي نغی معنا کوي من جانب السمای من طرف السمای د طرف د اسمان نه نو بس دې خبره ختم شي نو چې باران الله کین فائدې سي
فاخرج روباسي الله تعالى به پدي سرا من الثمرات دهر قسم ميونا رزقا لكم چدا رزق دستا سود بارام دغ باران الله روري او دغ باران بزريه باني الله جل جلاله دازمگا چکم دي نرم کی او دا دغ کی او بیادی نکسما کی سمیوی روباسي فلا ان دا وردا الله توحید د پاره دلیل دیو کنه دی مدام دلیل عقلی شه په توحید الله تعالی بانی چې اغه الله د زمکی بخارا د چت کی د نور په ذریعہ او به په وریزو کې په واگانو کې نمی دی پیدا کی او هغه به عطا رساس کی په ذریعہ باندې باران نارسی دا انقلاب سوګرا وری الله دا توحید الله د پاره دلیل عقلی افاقی شو نو چه کم اللہ پا دی صفاتو بانی موصوب دے نو فلا تجعلو دا سمگر زوی للہ دا فارد اللہ تعالی اندادن شریکانو وانتم تعلمون او حال داری چه تاسو پوئی گئی انہو لا الہ الا ہو خب دی بانی پوئی گئی چه اللہ وحده لا شریک دے اللہ سر شریک نیشتے نپا ذات کی نپا صفات کی نو بیا تاسو اولی چه کم دینا دا اللہ سر شریک گر زوی وانتم تعلمون انہو لا الہ الا ہو خبری بانی پوئی گئی چھ دین انقلاباتو کہ ان کے یو اللہ رے خیر او شر ور کہ ان کے یو اللہ رے صحت او مرض را اسن کے یو اللہ رے مالداری او غربت را اسن کے یو اللہ رے نبی اولی اللہ سے شریکان گرزو ہوئی انداز جمع دا ند دا او ند ویلے کی گی شریک دا دیو جری خطبو کی خلق وئی لا ند دا لہو ولا ضد دا لہو نوال امداد گرشتے نوال شریکشتے دردی پوری اللہ تعالیٰ دن بنے دعوی بیان کلا چگہ دعوی توحید دا او پاقی بانی دلائل عقلی بیان کلل بیا پا دلائل عقلی کی انفوسیم بیان کلل او دلائل عقلی افاقیم بیان کلل او افاقی کی دری وانا بیان کلل جووی چی وریز دا سفلی چی زمکا دا او علوی من السما یا چی کم دین وانزل من فراشن والسما بناء دری وانا کسم دلیلی بیان کرده وز دیدن اللہ تعالی بیان دو دویم دعوی کئی دویم دعوی سی شیری صداقت دو قرآن کریم قرآن کریم یو رشتون کتاب دے دے اومانا قرآن کریم یو رشتون کتاب دے دے سر تعلق پیدا کا او چکل تا قرآن اومانو نو زمنن بو سردہ خبر تسلیمی چرا قرآن پا کمزاد بان نازل شوی رے نگا چکم دین ام صادق او رشتون پیغمبر دے ندل دکی چې کوم دین التزامن دا دواله داوی ذکر گئی چې ګوره الله پیغمبر او قران دا دواله چې کوم دین رښتونی دي لیکن کافرانو به قران کریم متعلق شکو شوبه به کوله او دا داوه به کوله چې نعوذ بالله دا قران کریم د ځان نه جوړ کړي دي افترا علی الله کذبا دا پیغمبر د ځان نه جوړ کړي دي یا وته چې کوم دین بلغام نصرانی خود لري اللہ جل جلالہ فرمائی وکافرانو کستاسو دی قرآن کریم متعلق شکوی شوبوی چدا پیغمبر د ځان نه جوړ کړي دی یی د بلغام نصرانی نزد کړي دی نو تاسو قوم د عربو ځان ته فصیحان او بلیان وای او لولی مرتبی د شعراو د ته ملاو دی نو راشی دی قرآن تاسو هم جواب وکئ کنه تاسو قوم نن ته لولی شعرا وای د نبی علیہ الصلات والسلام دغه دور چې د نبوت په دغه وخت کې په عربو کې د شعر او شاعرۍ ډیر لوی چرچا و دومره حد خلک رسیدلو چې یو کس به نیم بیتې جوړ کو دا شعر یو وسه چین دی ته نیم بیتې وای نیم بیتې به جوړ کو هغه به راړو او د خانقاهی په دروازه باندې به ځوان کو او وی به که څوک سړی اندې جواب دیو کی نور به بیا لګیدل لغیر پر به اک شانتی جواب لیکو او وا به ځلنده ولته کې راړو به دا غیر پاره به جواب کو نو چکل ادا صورت نازل شو سوره کوثر ان اعطینا کل کوثر فصل لربک وانحر ان شانک اول ابتر نبی علیہ السلام یو صحابی ته وی دا اولی کا اوڑا د خانقاهی په دروازه باندې رازلون کا چې رازلون دی کو یو شاعر راغه بل لاغه ټول تن عاجز کیدل چاله جواب نه ورته ولی خدا الله کلامو بس صرف آخر کی اوراغ اغوت الاندی اولی گل ان عطینا کل کوثر بصلی ربک وانحر ان شانی اکول ابدر لاندی و دغه صرف دور اولی گل ما هذا قول البشر دا انسان کلام دینا نو جواب خود انسان کی گی
دا خود اللہ کلام دے دی بجواب سوک گئی. نا اللہ جل جلالہو پرمائی چه تاسر قرآن کریم متعلق شبات گوئی کلوائی دا شیر دے کلوائی اساطیر الاولین دا پخوانو خلقو کیسائی دی کلوائی کہانت دے کلوائی دی پیغمبر دا زان نجول کلے دے کلوائی دی پیغمبر علیہ السلام سر بلغام نصرانی ناسی نغوت خود لدے نو که تاسو دادے چه دور کئی نو تاسو مو کئی کنا چه بلغام نصرانی عجمی دے او اگا دمر پسی خاربائی کے کلام جوڑی نو تاسو نشی جوڑو لے تاسو م جوڑ کئی او دے دے قرآن مقابلہ کئی زا دے ہی کلا کولے شوا دے نبی علیہ السلام پا دور کی آخر وقت کی بیا یو سڑے راوتے او پا یماما کی دا ابو بکر صدیق دورو دا غنمو مسیلم کذاب او دا زان تا پیغمبر ویلیو نعوذ باللہ یو گندو دے دے وقت دا قادیانی مرزا غلام احمد پشان یو گندو نو دا زان تا پیغمبر ویلیو نیو زلی و دا دے خپلو مریدانو کی سوکوئی چه سیبا د مسلمانانو خو چکم پیغمبر دین پاغه و سار و ماخام نوی نوی وحی رازی قرآن پی نازی لیگی آیاتون پی نازی لیگی او تا مانی خلادر سپور سران لیل نو دیو تا وی وی نن شپگی و پا ما بانی سیسه نازی لیگی نو چه کور تا لارو نو پا یو دادا و بل دادا مانی عده دو چه خدای سار برا نی تا پوست که زبا دستوام او زبا دستوام نو چه سهر راقیخ او مریدان و سرکین استل وی سیو بیگا سے نازل شوی دی او وی بیگا پا ماما نی سوره فیل نازل شوی دی و سیو زمون دا قرآن والے سوره دی فیل لی چه این علم تر کیف فعال ربکا بی اصحاب الفیل او یو وغد زان نجول کرو وی پا ماما نیم بیگا سوره دی فیل نازل شوی دی وی سنگ دی سیبا نده شورو شو وی الفیل و ملفیل و ما ادراک ملفیل زنبه کسیر و خرطومه طویل وی الفیل و ملفیل اتی ری سو سر اتی و ما ادراک ملفیل سوک دی چی خبر در که طالب و بارد سکی دا اتی کی وی لکه لنده دا و خرطومه طویل و خرطمی اوگد دی انو یو مرید و طویل چی سیبا دا مسلمانانو پا پیغمبر خوچی کم قرآن نازل شوی ری اناغی که دو سورتی فیل شاد یو در لوی فسی منظر پروت دی چی حفاظت دا خانه کعبه دی دشمن دا حلاکت دشمن خبر دا اوستا ستا پا سورت پیل که صرف داتی سر و لکه زیگر شو دا دیر پارو با هر حال دا عرب و فسیخان و بلیغان دا قرآن کریم مقابله و نکڑه شو لبید پا که دیر لوی شاعر دیر شو دیر لوی چه کم کمال تر سیده لیو خو لیکن دا قرآن کریم مقابله و نکڑه شو او رست و دیمان نتی سوک دا پوس کئی تا شعر شعری اولی پری خدا اغوی سور بقاری و سور عمران زما شعری ختم کلا بس آپ آئی که بدل شوا بہر حال عرض میں کہو چا اللہ وی چی تاسم زان تلویلوی فصحا و بلغا وائی فسیخان و بلیغان یی زان تلویلوی شایران وائی نراشی دی قرآن جوابو کئی گنا نو پرمائی دا دیتا تحدی وی چیلنج انگلیش کی وطا چیلنج وی اللہ تعالی دیل چیلنج ورکو چی تاسو چی کم دینو زان تا شایران وائی نراشی دی قرآن اگر دغو کئی مقابلہ وَإِن كُنتُمْ كَشَرِيَّ تَاسُ فِي رَيْبٍ بِشَكٍّ مِمَّا دَعَا كِتَابُنَا نَزَّلْنَا چمنګ نازل کړه دې اعلی عبدنا په بند زمنګ باندې نفاتو تاسو رات لوکې بصورتین په یو صورت سرا بصورتین په دې صورتین کې دا تنوین د پاره د تقلیل لې بصورتین قلیلتین په یو وړو کې هم د صورت باندې د سورې کوثر په شان وړو کې صورت خورا لې کنه مړه من مثله بشاندر یہ قرآن کریم فی الاعجاز وعدم التناقض فی المزامین چه دی پشان معجز کتاب وی او دی پشان دسوی تناقض بگینی تعارض بگینی داسی کتاب را رئی لو کان من عند غیر اللہ لوجدو فی اختلافا کثیرا اللہ وی دا خود اللہ کتاب دین زکا پک اختلافات و تناقض نشتے کدا دا اللہ نا علاوہ دا بلچا کتاب اندی که بلا دیر اختلافات تالی دلیو بلا دیر زیاد تعارض ولی پکیلی دلیو اللہ تعالیٰ فرمائی فاتو تا سرات لو کئی بھی سورت ان پہ یو وڑو کی سورت سرا من مثلی ہی پشاند دے قرآن کریم انو کتا سوی نشی کولے کتا سوی اچ دا منگ تگران دا نو ودعو راؤ بلی شہداکم آخدایان ساسو اتا سوی تا سیدی لگوی منگ مانے خوچے کل مشکل لاشی اور سوکرات چیلنج را کی انو منگ اللہ تاوازو کچی اللہ دی دشمن مقابلہ کی ممدادو کا نو تاسم دے خپلو خدایانو تاوازو کئی کنا
ودعو راوب لي شهداكم أغا أخدايان ساسو من دون الله ما سوى دالله تعالىنا يا بمقابل دالله تعالى كي إن كنتم صادقين كشريتا سرشتوني بريخبل دعوة كي رشتوني دالله نعلاوه نور خدين نووري ساسو امداد ديو كي او ده شهداء مانا چاكري ده پس سرا علماء شهيد عليم مانا قاضي سيب کري ده نودعو روب لي شهداءكم علماء استاسو اخبل عالمان نووري اخبل عالمان نووري كتاسو اي چه او ده قرآن مقابل من کو نو خير ده كتاسو کمزوري نخبل ريلي علماء رووري او چه مانا کلی دا ایفو صحاکم و بلغاکم ستاسو که خودیر لیلی فسیخان و بلیغان شایران دی چه دا غی یو یو حرف نچکم دینو بلا مانی خلق رو باسی نا غی رو غاری کنه دا قرآن مقابله دیو کی رو غاری پتا بیولگی ان کنتم صادقین که چری تاسو رشتونی نو یاد لره دانو منی چلنج گوره نده قرآن کریم که اللہ تعالی دیتا چکم دینو سلور واری چیلنج ور کرده دی مشرکانو تا اللہ تعالی پا قرآن کریم کی سلور واری چیلنج ور کرده دی او دینا دی قبول کرده لنبانی چیلنج اللہ تعالی دیتا ور کرده دو طول قرآن متعلقی ولا ور کرده دو طول قرآن متعلق لنبانی چیلنج اللہ تعالی دینا ور کرده دو طول قرآن کریم متعلقی ولا ور کرده چه سوره قرآن نازلو اغیر پار سوره بنی اسرائیل آیت نمبر 86 دی غالبا دو طول قرآن متعلق و تدا ورکلو قل ان اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القرآن لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض زهيرا الله وي پیغمبر علیہ السلام دیتو آیا کچر راجمش انسانان و پریان طولو او مقابل کول غاڑی دری قرآن لا ياتون بمثله ندی رات لنش کول پشان دری قرآن کریم اگر کدا بازی دو باز سرم لا تلو امداد گرشی نلتی ولی دغا چیلنج ورکو نو چکل دی دغا چیلنج قبول نکو نو بیاوت اللہ تعالی پا سور حود کی دوین چیلنج ورک دلسو سورتونو فاعتو بی عشر سور مفتریاتن تا سورات لو که ما تا پا لسو سورتونو دا زان نجول کلو شو بانی فاعتو بی عشر سور مفتریاتن که دو طول قرآن مقابله نشه گوله نیوله سورتون خورا لی دل سورتون خورا شه مقابله و کی نو چه دا چیلنجم دی قبول نکو نو بیوت اللہ جل جلاله دا دا سور بقره والا چیلنج ورکو فاتو بی سورت انتا سورت لو کی پیو سورت لند باندی سورت اغم وڑو کی سورت لگه دی مقابله دا سی را یو سڑه و ایما یو وقت دو را کار کلو او تو توای زکان داو کا او ویدان شم کوله بیا توای دغه نه زده دی پنیما وکا ویدام نشم کوله بیا دای پنیما نه په لسم ایسه وکا ویدام نشم کوله الله جل جلاله دای دوی چې تاسو وای چې پیغمبر علی السلام دا قران د ځان وای نو تاسو هم فصحا او بلغای نو زده دی قران په شان تراړی نو چې کله دای د دینا چیلنج نه کمزور او عاجز شو نو په دیم ځل کې وته الله سو وی چه طول قرآن مقابله نشه کوله نیو لس سورتون خوراره لس سورتون نو چه دا غیرم عاجزه شو نلاوی مالا لس خوپره ده یو سورت خوراره یو سورت خوپیش که نو چه دا غیرم عاجزه شو نلا جل جلاله وی دا دلیل ده خبره ده چه تاسو ده قرآن مقابله نشه کوله او ده ده وجه نه علامه تفتزانی رحمت الله علیه بدا خبره پرمایله چه کافرانو مقابلی بی سیوب تا ترجیح ورکڑا پا مقابلی بی الحروب بانی یعنی مانا اللہ تعالی چه ولکم چیلنج ورکڑو پا قرآن کریم کی چه دا قرآن مقابلو که انده خواستانو پا زاید دی چه توری راغستا نو دشمنی دی کول توری دی غالا کی خدا خود دی مقابلی نشو کولی نو دی زگاو نکلا الان کی دا خون چیلنج اغم چیلنجو ان توری راغستاو جواب نشو کولی خدا جواب دی کولی نشن زگا نخوا نزگه توری دا غاله کی خدا او دا قرآن جوابی او نکلیشو اللہ ما تبتزانی وی اللہ پرمائی
فإن لم تفعلوا بستا سنة دي كل دي كار لرا ولن تفعلوا أو هرگز نشي كور دي كار لرا پرات لن کی وقت کی اللہ وی گوار پام کوئی دو قرآن سرچی علم کوئی نتا سدا مقابل پا خواہ کرلی دا پا ماضی کی ولن تفعلوا انی رات لن کی وقت کی کولے شئی لم چی پا مزاری داخل چنو نفی رسا کئی دا ماضی کئی او لن چی پا مزاری داخل چی نو نفی ر تاکید پا استقبال کے کئی نو مانا سشوا فإن لم تفعلوا تا سنت کل دی مقابلی دو قرآن لر پخوا ولن تفعلوا هرگز نشی کول بیا نو پخوا کل دی انی رات لن کی وقت کی کول شئی اگر یاد لری کہ چرے دا قرآن مقابلہ کوئی او دا قرآن خلاف بکواسات گوئی نگر اللہ دلیو جہنم دیار کڑے دے فتقو النار زان بچ کئی دا اورنا اللتی آغا اور وکو دو حاج خشاک داغی الناس و خلق دے والحجارتو او گٹی دی و عدت دیار کڑے شوے دے للکافرین دا فارد کافرانو وکو دو الناس والحجارہ نو دل تکی دا الناس نا مراد کافران دی وقودو اے خطبوها خشاک داغی الناسو کافران دی والحجارتو او گٹی دی نو دا گٹو نسا مراد دی کافران خوا خود جانم تزی چلے خپا کڑے دی دا توحید نے انکار کڑے دی رسالت نے انکار کڑے دی قرآن دا خپل زمانی دا پیغمبر دا کتاب مخالفتی کڑے دی خدا گٹی بولی زی نسو کوئی دین نفس گٹی نی مراد الحجارہ کے لپلان دا تخصیص تھی دین آغا خاص گٹی مراد دی چی دا غینا دی بودان جون کرو او دلیل سورہ حج سورہ انبیاء واللسم سپارکی انکم وما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم اللہ و یقیناً تاسو واچ تاسو عبادت کوئی سیوا د اللہ دا دا بخشاک د جہنم وی ملتا نا پتا لگی دا چی دی کم گٹو نا بوتان جوڑ کرو نا غتی نا مراد دی نو دی او دا دی دا بوتان با جہنم کی او یا زمانگ استاز محترم بدوی متوجی کولا وی نا نفسی گٹی تی نا مراد دی نفسی گٹی عامی گٹی زګه د ګټو دا اور چین دا ډیر ګرمي د ګټو دا اور دا ډیر ګرمي سړیږي نه او یاد دلته کې استاد محترم بوي وی د ګټو نه عامي ګټې نه مراد بلکې د ګټو نه مراد ګوګل دی ګوګل دا یو نوع د ګټې ده چې دا ګرم شي نو انسان دی بدن سر سمن خلیم او بدبویم پیلاوي بدبویم پیلاوي د دې د وجه نه الله وی د ګوګل او ګټې بو سر په دې جهنم کې غورځي اعدت للکافرین او تیار کړی شوی دی دا جهنم د پاره د کافرانو اصالتن بو سر زګه لګوي چې مسلمان کدی جهنم ته ځي نو دی به د پاره د سزی د فاکوالی زی یو چې کوم دین د کافر د پاره الله جهنم تیار کړی دی د غذاب شبیر احمد عثمانی رحمت الله علیه په عثمانی تفسیر کی لکلی دی چی حقیقت کی اللہ دا جہنم تیار کرے دے دا پار دا کافران و دا غذاب ولی تطہیر المؤمنین او دا پار دا پاکوالی دا مومن نکا مسلمان او مومن دے جہنم تزی نا اللہ بیر دنیا دا گناہون نا پاکی دے دا پار بے بوزی لکتا سوکو رہی کنا لوار چی پا بٹائے کے لرگی کی دی نو آغا سوازولو دا پار کی دی او اس پنا چی پک ایک دین دار سفاکولو دا پار دی لور پکی کی دی رمبے پکی کی دی کودالا چھے دا سپا کی او زنگ دی نمیٹاو کی او دا اولرگی او دا خشاک او دا کولا چھے پکی گردین دا رسوزول دا پارا نو دا رنگی اللہ با دا جہنم حقیقت کی تیار کلے اصالتن دا کافرانو دا پارا دے دا غید غذاب او رسوزول دا پارا او مسلمان کو تلا بوزی وقتن نو صرف دا سر پارا بے بیائی دا صفاکول دا پارا چھے دنیا دا دی گندگونا او دی خباستون نو دین پاک دی دا پارا بے بیائی بیا پو عدت للکافرین کی او مسلم ثابت شوا مسئلہ دا دا چھ معتزلہ او گمراہ فرقہ تی رشوی دا او دا غی دا کی دا چھ دا جنت او جہنم لا پیدا نی دی دا چھ کل دا قیامت پر از اللہ حساب کتابو کی انو بیا باغا شمار دا گوری ان دا کافرانو پا مقدار بانی با جہنم جول کی او دا مسلمانانو پا مقدار با جنت منگوائیو نا نور دلائلوم حدیثون کی بلادیر دی تفسیرون روڑی دی خودل تک یو منصر دا غیر پاریو دلیل دام دی چھو اعدت دا اعدت
صیغه د پیله ماضی مجهول لا معنی سو تیار کړی شوی د مخکینا لیل کافرین د پار د کافرانو پدې کې رد په معتزله معتزله تاسو دا موای چې دا جهنم بکل جوړیږي نه دا تیار دی اوس نه الله تیار کړی دی لکه نبی علیہ السلام په معراج واقع کې وینا زلال موقت دل په جهنم کې اکثر زما د امت نه خزی وي پلان کې عمل والو پلان کې عمل والو بیا جنت درلم پلان کې میولې دو عمر استا مقام می پکې ولیدو نو دا تیار دی ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خودلې شو پیش کولې شو ورپسې بشارت د قران کریم طرز او طریقہ او دستورداري چې کله بیان د تخویب وګي د جهنم کې نور پسې ډایرک بیان د بشارت گئی چا څه شعرې توحید دا دغه دا بشارت یعنی جنت دی وبشر الذین او زیر ورگا کسانو تا آمنو چی ایمان رول دے ایمانا کاملا مخلصا خالص لسانا او قلبا چی پا جبا او پا زلی دوار ایمان نول دے صحیح وامل الصالحات عملو نیکلی دی نیک نیکو ان لهم یکنن دید پار جنات ان جنتو نبی تجری چی بایی گی با من تختها لان دید بنگلو دا غین لنحارو نهرو نم دی تختها کی مفسرین دو خبری گئی سو کوئی من تخت اشجارها لان دی دو ونو دو دینا لکه یو باغی و دا ونو پا ویخ که نیر بایگن یو خون مزه پیدا کی او سو کوئی نا منتخ دی قصوری ها لان دی دو بنگلو دا غینا یو بهترین بنگلی و پایی که لان دی دا نلی بایگی ولی بایگی نا یو خاص خوبصورتی پیدا کی او زل دا گراغی انهار انهار جمع دا نهر دا او دا جمع اطلاق دا کم نا کم پا دریو بانی کی گی نو دا نهرون سو دی نو دا نهرون چی دین دا سلور دی سوره محمد آیت نمبر 15 که اللہ ذکر کردی دی خان سوره محمد شپگیشتم سپارا آیت نمبر 15 وانهار من ماء غير آسن نهر نبي دوبو چه نبي بدبودار وانهار من لبن لم يتغير طعمه او سنهر نبي دپايو چه نبا بدلیگی خونداغي وانهار من عسل مصفى او سنهر نبي دخالص شادنا وانهار من عسل مصفى وانهار من لبن وانهار من ماء وانهار من لبن لم يتغير طعمه وانهار خمر لذت للشاربین او سنه ایرونه بید شراب و چه خون بورکی چا تا سکون کدا نو ده سلور و نیرون متعلق بیان شوی ده قرآن کریم کی چه پا جانت که با سلور نیرونه سلور پا که چینی دی او سلور پا که نیرونه دی خان ده جدا جدا دی گوره چینی کمی کمی دی نو دری با انشاءالله راشی تا سپا سور دهر کی زنجبیل سلسبیل او کافور د دې درو بیان ناغلی کوم ځای کې سورې دهر یو کم دیر شمه سی پارا او د دې بقایو یو نیر چینی بیان شوی دی په سورې متوففین کې و مزاجه من تسنیم نو په جنت کې سلور غټی چینی دی ښا زنجبیل سلسبیل کافور او تسنیم او سلور په کې غټ نهرونه دی او د نهرونو بیان شوی دی سورې محمد آیت نمبر 15 کې ښا نزک اللہ فرمائی ان لهم جنات تجری من تحت الانہار ان لهم یقینن د دید پار جنات جنت نبی تجری چ بئی کی با من تحت حالان در بنگلو یادون دا غینا الانہار نهرنا کلما رزقو اس دیزه کی لغون تا کی دیت کی توجیات دی او لغون تا کی تفصیل پہ سیوا دے بس دیزه من سبق دریدا کافی رکھا انشاءاللہ دین بیا وایو یہ ترجمے تبیا گوری ٹائم لگ دے یا ایها الناس اے خلق اعبدوا توحید قبل گئی ربکم درب ستاسو الذی اغزات دے خلقکم چی پیدا کری تاسو والذین واکسانو من قبلکم چی روان دستاسو نو لعلکم دپار دی تدقونا چی تاسو زان بچ کئی دغزاب دلاللہ تعالینا الذی اغزات دے جعل لکم الارض چی گرزولی دستاو دپار دازمکا فراشن پشاند پرشو والسما واسمان بنان پشاند چدو وانزا
تلاراد وري من السماء ده طرف ده اسمان نا مان باران فاخرجا روباسي الله تعالى به پدي سرا من السمرات ده هر قسم ميونا رزق لكم جدا رزق دستاو ده پارا فلا تجعلو ده سمگرزوي لله ده پار ده الله تعالى اندادن شريكان وانتم تعلمون وحال داري جتاس پوئي گئي چلا يو ده وإن كنتم كچري تاسو في ريب پشكي مما دعا وحي او دعا كتاب نانزلنا چه منگ نازل کرده على عبدنا پا بند زمنگ بانده فاتورات لوگئی بسورت ان پیو سورت سرا من مثله پشاندر قرآن کریم ودعو راو بلی شهداكم اغا گواعان او خدایان استاسو او علماء استاسو من دون الله سوا دلان ان کنتم صادقین کچری تاسو رشتونی بخبل دعوا کی فا ان لم تبعلو تاسو نکرده لرا ولن تبعلو هرگز نشی کولده لرا فدقوا النار نزان بجكي دور التي آغنا وقودها الناس وچ خشاك دغي كافران دي والحجارة او گٹي دي وعدد ديار قلشو دي للكافرين دبار دكافران وبشر اللذين او زير ورقا قسانو تا آمنو چي ماني رول دي ان لهم جنات تجري من تختها الانهار وعملوا الصالحات عملوا نيكل دينيكو ان لهم جيكنا ددير بار جنات جنت نبي تجري جبهي كبا من تخت الانهار ولاندر بانگلو داغين نهرنا صدق الله العظيم الله دا سبق قبول ومنظور كي الله تبي زمان رزاشي زمان خير خاتمي بإيمان كي او الله دا سبق دخبل رزا باعث وغرزي دري بركتون منغا ديلة بدنيا خيرت كراك ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا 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 انت السميع